سلامونه سلامونه د سن رایز افغانستان لیدونکو هله د ټولو روغ جوړ او خوشاله او سي سباون مومن ستاسو قدرانه چوپړ کی یو زل بیا حاضر یم لیدونکو راغلم تاسو ته یو زل بیا موټر ووایم که تیاره درخایم دغه موټر یا دغه وسیله چې تاسو ګورئ دا د یو ورور لخوا په خپل شخصي لګښت باندې جوړه شوې ده او خپلې دا موټر یا دغه زمینی تیاره چې ورته وای دا په خپل جوړه کړې ده ستړی مش انجینر صاحب جوړ په خیر خی کلاری د صحت دی خدای مبارک دی شه دا تیاره ډیره زیاته مننه خیر پهل کې کلیدونکو تزان او پیژنې د کابل ولایت د کلکان ولسوالۍ د زمینی د کلی اوسیدونکو ما فیلیپو دی سابس کې قلیاجی کې زندگی کوم نوم جهانگیر خان دی او مشهور دلته په علم یار هم یم او انجینر صاحب هم راته علم یار علم یار د علم یاري د علم یاري په لوي زده کړې تر کومې کچې پورې زده کړې مې تر دولسم فارغ ما یولس میاشتې مې شخصي انجینری ویلې ده او دینه ایسته هم نور کوشش کوم چې یولس میاشتې دی شخصي انجینری شخصي انجینری ویلې په هانتون انسټیټیوټ کې دی هر څه مې سفتي نام کړې خو رسیدګي نشم کړې کچیرته زمينه درته مساعده شي راتلونکي کې بس زده کړې وکړې کنه ولې نه زه ماته چې هر وخت یعنی زمينه مساعده شي زه کولای شم خو په دې خاطر باندې فلز دلته دکان لرمه د سولر او بازه کوم دغه انجینری بخ کې دغه کوم کارونه چې زه عملیم کوم دغه نه ما یو څه تجربه غسته ده او ټول ما چې کوم هغه کومه تجربه کوم اول سولری کې کوم بیا ماشینینګ کې کوم نو زه خپل بس ځان لګیا کوم ډیر خاصنګ دي دا فکر وکړه چې دا سی او موټر ته جوړ نو دا فکر خو موږ سره باید وکړو هر افغان دا وکوي نو په دې خاطر باندې چې هغه خارجیان دي هغې دو هم دا فکرونه کوي شپه ورځ هم په دې فکرو کې ډوب دي چې باید داسې یو شی موږ صادر کړو چې خلک ترنه فایده واخلي نو موږ په خپل افغانستان کې باید دا فکر موږ وکړلو چې داسې یو شی هغه کړو چې افغانان ترنه فایده واخلي او آیندې دپاره داسې یو شی شي چې خارجیان موږ پیغور را نه کړي چې افغانان هم شی نشي جوړولی زه خو یم کور ودان ژوندې اوسې آباد اوسې خدای دې تا غوندې ځوانان لا ډیر کی رازو موټر ته موټر یا زمینی تیاره ورته وي د ځمکې تیاره پیل کې راته دا وایي چې دا موټر دې د کومو وسایلو څخه جوړ کړی دی کې شپږ و قسمه شیان دي کې کارول شوي دا ټول مثلا هغه مواد چې تا په دې موټر کې کارولی دي د یو شي دي خپله دي جوړ کړي دي کنه د څو بیلابیلو وسایلو مواد راجم کړي او دا موټر بیا دي ته جوړ کړي په نړۍ کې چې هر څه جوړیږي یوازینی هغه نشي کولای چې د خپل لاسي او خپل هر څه جوړ کړي بلکل کاغه هر کپنې د کاغه هر څه دی حتما یو بل ته اړتیا لري چې د بل څه نه واخلي خو ارتیا ان شاء الله په آینده کې بزدا ارتیا ځان ته نه پیدا کوم چې زړه بل څه نه هغه واخلم خو فیلی ما دومره وکولای شول ک هغه د بل چا شی جوړ کړي مثلا ماشین دی دا کاک دی ټایر دی او شیشه دا یو شی بل شی دی کنه نو په آینده کې زه غواړم چې هغه ته هم زما ضرورت نشي او و چې کوم فیلی جوړ شوی هر ځای هر شرکت هر شی چې جوړیږي نو هغه نور ته غواړي چې یو بل شی پکې اختراع بل چا کړي او هغه پکې وکاري مقصد خپل شی په مخته تشریح کلیدونکو ته چې دا موټر دې څنګه جوړ کړی او چی شنه دی په دې کې چې د تر ټولو غټ آله چې دا ماشین دی ماشین چې فیلیپ افغانستان کې زه نه وینم چې جوړ شي خو ان شاء الله په آینده کې ډیر داسې کدرونه شته دي چې جوړ کړی شي ځکه چې ډیر انجینران شته دي هغه شته دي موږ ته دا هغه نه پیدا کیږي چې بل نه وغواړو ماشین دی د زرنج دی پکې ګیرباکس دی پکې د سوزکۍ دی پکې انډل دی پکې د زرنج دی پکې کاک دی او دغه شیشې دی پکې د موټر سایکل دی دغه کوم ټایرونه چې دي نو نه د دامې کونه فروشي کې پیدا کړی دي چې د دې هغه نه معلوم دا ټایرونه د رکشې غوندې ښکاري نه رکشې نه واړې دي غټ رکشې نه غټ دي هغه خو به نه د کراچۍ لاسګاډي نه هغه نه غټ دي ښه هغه نه غټ دي نو ټانکي د ورور ټانکي بس راځي دوستانو سخ کلی ټانکي جوړ کړی دا ډیره جالبه ده دا دي د چی شنه ورته جوړ کړی بس تام دې بل شخصي مینه ده جوړه د بل سنه میرا د بل سنه دی راخسته دا داسې ښکاری لکه بوشکا غونې کنه بوشکا دا بوتل یا بوشکا چی دا عین بوشکا دا عین بوشکا دا کاور څنګه کاور دی خپل جوړ کړ کاور چې ته مخکې نه ته یادوري وکړل چې دا کاګ کاګ دی کاګ دی ډیزاین خو دې خپل لري په ذریعہ باندې ست داری په ذریعہ دې دا ډیزاین کړی دی ډیر ښه ماډل 2022 ها 2022 ماډل دی ولی زمینی تیاری یا د ځمکې تیاری نو دا خو باید مونږ ما په نیرو کوم مرګري چې نور راغلي ولاغي ته دا یادوري ما هم کړی دا او ورته ویلې مې دي زمینی تیاری مې په دې
خاطر باندې کې کول چې دا د سیو جالب غونډه شې ده چې تر اوسه نه چا لیدلې په افغانستان کې نه په خارج کې لیدلې ده کله دې لیمینو هغه زنه شمه وایلای لیدلې به دنیا د هر قسمه غرازي زمینی تیاره ما په دې خاطر پدې کې کول چې هغه شیان تیاره ده موټر سکیل ده زرنج ده او هر شی خپل خپل نوم لري نو دې شي د سی هغه نولو مثال بل یو نولو نو ځکه ما په نوم زمینی تیاره کې کو چې زمینی تیاره تر دې حد شته ما په ځکه نوم کې ډیر ښه او دا راته وایه چې دا تیل چې ته په دې بوشکا کې ورته چې دا څومره به کار کې مثلا 100 کیلومتر پی تللی شي د سب نه تر کابل په لخشتي جمعه ته پورې یو نیم سل روپۍ رفت او آمد کې 15 روپۍ یو طرفه هغه هم د دو نفر سره چې دو نفر هم یعنی له دې سبز ولسوالۍ دغه سیمې څخه ته تر کابل ښار پورې تللی شي او بیرته پی راتللی شي یو نیم سل افغانۍ یو نیم سل افغانۍ باندې مصرف هم ډیر کم دی سپیډ یې څومره دی تر څومره سپیډ پورې تللی سپیډ یې تر دې حده پورې سل دی سل دی اخیری حد سل دی اخیری حد نور هم تیزیږي خو لږ زره شور کوي ځکه هلته ماشین لږ هغه دی کنه بند دی خلاص نه دی چې دا شور ونه کړي نو هلته شور کوي دې خاطر دا سلنسر داسې غږ وباسي لکه د جنراتور خو د جنراتور هغه هم ورته لګوله کنه لاسپیکر هم ورته لګوله او راځو د موټر کې نور ګورو څو کسانو لپاره دی دا موټر یو کس لپاره دی دوه کسانو لپاره دی دا چې دا څلور نفرو لپاره دی چې یو شخصي زه خپله یم یو دلته کښېني یو هغه ځای کې کښېني یو ما پسې کښېني او زه خپله دلته کښېنم دا چې دا ریوسو مخکې دی چې مخکې دوستانو تاسو یې وګورئ دې موټر کې څلور کسان یعنی ځایېدلی شي یو دلته استاذ پکې په دا شکل کښېني او یو دلته کښېني یو اخوا کښېني یو دلته شاته کښېناستی شي ډېر کم مصرف لري ایرکنډیشن هم شته پکې دا ایرکنډیشن دی دا کښېني ایرکنډیشن دی ایرکنډیشن هم لري دوستانو یعنی ژمی کې بخاری ده اوړي کې ایسیا ایرکنډیشن دی یعنی بند پاتې اویز به پکې نه کیږي دا چې دی امبریک دی سمه ده زیاتره دوستان به دې ته پته مه وي چې دا موټر ګرځیم که نه که یوازې ولاړ دی استاذ به دا موټر وګرځوي زه به هم ورسره کښېنم چې آیا دا موټر ګرځي که نه موږ سره ټوکې کوي دوستانو مونږ په دې زمینی تیاره کې د ځمکه په دې تیاره کې یا په دې موټر کې هغه د چکر هم ووهه واقعیت دا موټر ګرځي هم دا ځکه چې زمونږ دې ورور جوړ کړی دی او خواري پې کړې ده راځو دې ته څومره مصرف دې په دې کړی دی او شخصي لګښت دې پرې لګولی که څنګه دې باندې فیلي درې شپېته زره افغانۍ لګښت لګېدلی دی دې حده پورې نه چا سپورټ کړی یم او نه ملاتړ یعنې تر اوسه ستا هیچا نه دی هیچا تر دې حده نه ده کړی غیر د کورنۍ نه غیر د کورنۍ نه هغه هم زما خپل مشر ورور خیال زرین چې هغه د خوانه زه سپورټ کېږم او ډېره مینه ماته هم راکوي او بالاخره زما استاذ هم دی په انجینرۍ بخش کې مشر ورور مو دی خیال زرین بس کور یا باز ژوندی دې وي چې تا غوندې ځوانان تشویقوي که چېرته زمونږ یو تاجر وغواړي راتلونکي کې دغسې موټرونه جوړ کړي تاسو ته زمینه مساعده کړي
مصارف په غاړه واخلي تاسو به وشي کولی سل په سلو کې کولی شو ولې نشو کولی شي یوه جوړیږي نو سل هم جوړیږي او تاسو څه وینا څه پیغام ورته لرئ بس پیغام بس ټول حکومت ته دا مونږ دا پیغام لرو چې باید زه نه هغه نور کدرونه چې په افغانستان کې دي په خارج کې دي خو افغانیان دي هغوی دو هم باید داسې یو کوښښ وکړي دا یو عادي شی دی دا یو وړوکی شی دی د دې نه غټ غټ شیان جوړ کړي خو باید د حکومت سپورټ ورسره وي ځکه هېڅ سړی هم نشي کولی چې شخصي لګښت باندې هر څه وکوي نو زما خپل وس توان هم دومره وله په آینده کې داسې خلکي هم شته دی چې ډېر غټ غټ انجینران دي خو اقتصادي وضعه ښه نه ده نو هغه نشي کولی چې مخته لاړ شي بالکل که څوک ووایي چې دا په مونږ خرڅ کړه په څو به یې پې خرڅ کړي د دې قیمت فیلي یو نیم زر ډالر دی یو نیم زر ډالر پې خرڅې نو ګورو که نه ځکه اوس کېدای شي یو بل کس درته ووایي مثلا زه 2000 یا 3000 درکړم شوقي دا موټر در نه که افغانۍ خرڅوم که خارجۍ بیا نه ورکوم خارجي ته یې نه ورکوي نه که افغانۍ ورکوم خارجي ته یې په څو ورکوي آخر خارجي ته یې بیخي ورکوم نه یې ورکوي نه پای کې څه پیغام لري بس تاسو نه مننه کوو چې راغلی او زموږ سره موږ هم یعنی دا موږ ته ډېر تشویق راکوي کور ودان مننه ژوندی اوسې راتلونکي کې خو څه نه لري چې بیا موږ بیا ځل در شو تاسو سره خپرونه دوه درې ځله لرو خو اوس لږ وخت ناوخته شولو آینده کې انشاءالله سبا ته راځئ هر وخت چې راځئ بس زموږ خدمت کوي یو څو شیان نور دي تاسو وویل چې راتلونکي کې یو بل موټر هم هو یو بل موټر دی کله چې بل موټر هم جوړ شو سولري دی یعنی سولري دی لمریزې برېښنا باندې ځي هو دوستانو دا بیخی بیا ښه دی سمه ده چې کله هغه موټر هم جوړ شو بیا به موږ در شو ولې بس ښه وخت کور ودان ژوندی اوسې په خیر لاړ شي موږ به در نه ځو کور ودان پاشې بېګا ژوندی اوسې کور ودان دوستانو دا و د جهانگیر خان زمینی یا د ځمکې تیارې یا موټر چې تاسو ته مو په دې خپرونه کې در وښوده تر بیا چې زه ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم تاسو خوله یو مهربان خدای سپارم الله مل شه د خدای زمونږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کیکاږئ. لکه کلی ویډیوګان څخه خوان واخلئ.